محترم زبا انشاء الله العزیز بے بدر موضوع او عنوان باندې تفصیل کوم ونن صرف ستاسو په ذهن کې دغه راوستل غواړم چې د یو مؤمن د ایمان بنیاد به د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت او عشق وي. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام محبت د مسلمان زړه کې به وي، د مسلمان د ایمان بنیاد به وي. گویا اگر ایمان قابل قبول نہ دے، اگر ایمان معتبر نہ دے چې باغ کی د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره نسبت، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دغه تعلق قدر د انسان په زړه کې نه وي. ادیو جن نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لا یؤمن احدکم، تاسو کې یو سړی مؤمن نشی کېدی، د دې حقدار نه دی چې د تری مؤمن ویل شي، حتی اکون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین، تر دې پورې چې زه دته زیات محبوب شم او خوښ شم، من والده و ولده و الناس، د دې مور او پلار نه، د دې اهل او عیال بچور او د ټولو خلکو، یعنی تر څو پورې چې یو انسان خپل ټول محبتونه زما په محبت نه قربان کړي، تر څو چې خپل ټول عزتونه زما په محبت نه قربان کړي، تر څو چې خپل ټول رشتې زما په محبت باندې نه قربان کړي، تر څو چې خپل ټول تعلقات زما په محبت باندې نه قربان کړي، تر هغه وخت پورې دې مؤمن نشي کېدلی.